3,09,780 روپے د دې د امانت دي تپاوله کومه. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو د باړې علاقه ده بټتل پېښور نه لغوندې بهر ده. یو خو دغه دوه درې ورځې روژې ته پاتې دي، بل په ټوله نړۍ کې چې کوم هغه د وبا هغه مسله ده، نو موږ په هغه منډو تللو کې مې وو د خوراکۍ لم هغه د میاشتې سودا راوړه او د دې دا سامانت راغلی وو، نو دم دې لره رسولې دي. دې له مخکې موږ 2,76,880 روپۍ ورکړې وې، اوس د دې داس تقریبا 32,900 روپۍ راغلي دي. نو د دې ټوټل حساب چې شو هغه 3,09,780 روپۍ شوې. 3,09,780 روپۍ د دې د امانت دي تپاوله کومه. خورکۍ دا ستاسو امانت دی، دا تاسو ته میلو شو او دا کومو خوریانو مې چې تاسو له دار رالېږلې دي بد دې ته دوا کوي. نو او بس تاسو هغه چې کوم هغه ویلچیر دی هغه انګلینډ نه را روان شوی دی، خو دا تقریبا میاشت وشوه چې ټوله دنیا بنده، نو بس دعا کوي چې انشاءالله تعالی دا هر څه کولو شي. ستاسو هغه چې کوم ویلچیر دی هغه انشاءالله تعالی ستاسو امانت دی، تاسو ته ملو شي. آمین. قدرمنو بس تاسو هم دعا کوي، موږ هم دعا کوو، ځکه د ټولې دنیا ډیر سخت وخت دی. نو الله پاک دې وکړي چې کوم دا سخت وخت دی دا هغه په خپل فضل و کرم سره ختم کړي، او زموږ د دې خور انشاءالله تعالی د دې موږ د هغه علاج خبرو هم شروع ده او د دې ویلچیر هم را روان دی. نو انشاءالله تعالی چې بل ځل کله راځو د دې د ویلچیر سره به راځو. ته دغه دعا سره چې الله پاک دې زموږ او د دې په حال رحم وکړي. د خپل کیمرمین وسیم جان سره، پشاور نیوز نیو ټیم سره، په لوی علامه سپارم. د الله په امان.